دا یو وینا ده وی چې غرونه او انسانان سره ملاقات کوي نو همیشه غټ شان کیږي ځکه غرونه غټ دي نو طبیعت کې ګرځیدل زمونږ یو برخه ده او اصل کې دا ساينسي ثبوت شوی ده چې ته باید وخت ضایع کې یعنی د دې معنا ده چې څه ونه کړې طبیعت سره وګرځې ځکه چې دغه مخکینۍ برخه زمونږ چې کوم فرنټل لوب ده کوم چې مسؤلیت ده د فیصلو دپاره ځکه طبیعت ګرځې فیصلې نه کوي فقط خوند اخلي او تازه اکسیجن تنفس کوي نو په دې حالت کې ستا دماغ ریسټارټ کیږي او آرام کوي به ته کولی شي ښایسته ستراتیژیک فیصلې وکړې په همدې دلیل نن الحمدلله موږ ډېر ښایسته خوب وکړو او سهار الکان پاسېدلی دي د دې ښایسته د نورستان هوا نه خوند اخلي خو یو مهم مسله ده چې هغه فقیر سره پوښتنه وشتي د ښایسته خوب کړی که نه ده کړی ځکه ده ښه خوب نه یې کړی نو بیا معلوم ټیم ښه خوب ټول ټیم ښه خوب نه ده کړی ځکه زمونږ پیر دی او موږ موریدان یو تاسې راځې هغه نه پوښتنه وکړو فقیر صاحب دغه ستا خوب ښه شوی نو بیا موږ ټولو ښه خوب کړی دی او که تا خوب نه یې کړی موږ ټولو خوب نه ده کړی خوب خو دومره آرام خوب کړی دا د اوبو غږونه او دا ښکلې فضا او دا نری نری باران او دا خیمې یو بل خوند مې ترې واخیست شپې چې کوم موږ شعر شاعري درلودله علمي بحث د دوغانه څنګه هغه خو ډېر خوندور و منځ کې اور بلېده ټوقي وي ټقالې وي شاعري وه علمي بحث و نو ډېر خوندور سفر دی مه دې څه کو مه مې جب کې پروت دی چا ته وایم هغه مخې وروسته هغه کو صحیح دی تی ښکار کړه چې جب کې دی پروت دی که غد دی دا پرونه مرکړه مانه ساتره دی زیو ګورو او سبو چې دی ما مانت وای مانت دی کنه نه مانت کې ډېر راغی د باندې به خبرې کوم ان شاء الله صحیح دی نو ان شاء الله نور دوستان سره هم خبرې کوم ګورش دوی څنګه خوب کړی دی او پرون څنګه خوند یې غسه دی هغه بحث نه ان شاء الله نن موږ زو چیرته تاسو وروسته وایم هدف دا دی چې موږ غوښتل چې د پلان مطابق چې لاړ شو یو کلي ته هغه پخواني د کفري کوم نښه نښاني چې پاتې دي هغه وګورو دا یو مهم تاریخ دی چې خبر شو چې مثلا دوی دلته کړي څه شی دي او څه شی استفاده کول شراب څنګه جوړول یا نور کوم کارونه څنګه کول ځکه د افغانستان نورستان واحد ولایت دی په افغانستان کې چې هغه ټول نه وروسته اسلام یې قبول کړی دی او په دې جمله کې زه پکې څلورم پشکې راځم چې اسلام موږ قبول کړی دی یعنې دې معنا دا که موږ کله اسلام کې اشتباه کوو نو موږ ته معافي کوي ځکه موږ مسلمانان یو نو انشاءالله اوس پوښتنه دا ده چې نیم ساعت سفر دی هغه کلي ته مطمئن یم یو ساعت به موږ ایله دغه ځای وګورو او نیم ساعت بیرته راځو نو ټوټل زموږ دوه ساعته مصرفیږي او بیا ډایرک حرکت کوو طرف د کونړ ته یا شپه کونړ کې کوو او یا جلال آباد کې کوو سمه ده بیا سبا ته انشاءالله که وشو یا همدا شپې خو به ناوخته ورسیږو شریخ مریخ به وخورو لغمان ته چکر ځو هلته کینونه فقط یو ځای د باندې ګورم او بیا ځو انشاءالله طرف د کابل نو که اوس ستاسو نظریه وي چې دز لاړ شو او که لاړ نه شو دې کلي ته نو خل د خپل څوک چې وي لاړ شو لاس جیک کوي شراب اوس نه کباب دی ښه بیا نو تک تایید شو خپل سامان ممن راټول کړي موټر به راځي او حرکت به شروع کړو انشاءالله صحیح دی دل تر اخلي وکيلي تا او دلته دکاندار دی او دا دکان سپور کول د پاره د سیلزمن هم نن ان شاء الله او زه به دا سامان خرڅو مور نه ناخونګیر ناخونګیر جمی اورات د سور د بعد دکان پر کول سنت دی څوک ناخونګیر اخلي مهرباني
مهرباني نا خون ګیر نه لا پیسې خزه ورکم نا خون ګیر پیسې پکاره نه نو نا خون ګیر نه سپتا نا پیسې ورکې ان شاء الله پیسې ورکې نا خون ګیر نا خون ګیر اخلي نا خون ګیر یو نا خون ګیر دا پیسې ورکو ته 50 روپے ورکې لکه 50 ای لایټر شپې شپې ته اکثر تیار کیږي یخ کیږي لایټر ته پکاره دی لایټر لایټر وشو ډیر منوزي دا بنگړي څنګه اخلي نه دي حرام نه دي حرام کنه بنگړي څنګه اخلي نکریز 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 بنگړي تار قلمونه نشته خوب ښه نا کامرا الماس اخي والماس دا الماس خرصومه ښه الماس نه نه اخي دا واخله دا باخله دا خپل لورګان ته واخله صحیح ده بنگړي دي لورګان صحیح شو واخله دا بنگړي وی خو ګوره قلم قلم خط کړه قلمونه قلم زه ما شمانو اند خپل مردان د باندې درس وایم بس صحیح شو ور ور کړه دا خلاص کړه دا سکه نه چې ده قلم قلم بیا ده قلم واخله ما نه خوښم چې ما نه سودا که سی او کنه چې چونګي دي نه نه کیږي لازم لازم پتا چار شو ها دا قلم توزیع کوي هغه ویډیو اه ولا لا لا ورن طاقه سي قرش قلم من المهم انا قلم خرج كلا من المهم انا قلم خرج كي ما شاء الله كان خلاص من المهم انا قلم خرج كي انت ورش لا لا ورن شش من من راغلي كابلنا راشي كان راشي راشي هير ولا داخل خلاص انا القلم واخر يلا يلا قلم اي بلوانا لا صفاني ده لا صفاني قلم ده زي لا استاذ قلم ساجي واغسو لا صف قلم دول قلم بيجي يلا تا قلم هغه څه لاس افغاني قلم دی او انا ورو قلم دی واخله قلم انا خوشو کنه دې چابیل دی یو بزم واخلم صحیح شو او زبا زبا خپل پیسې ورکم تاسو پیسې جبت لاس کې ورنو الا جبت لاس کې خلاص قلم الا قلم دی دا شله صحیح شو دغه دغه قلم دی دا بل قلم شو صحیح شو مهرباني دا مخله دا مخله اسرلو قلم دا ملمنو قلم دی دا قلم پیسې قلم پیسې زبا زبا صحیح دا پونسم تاسو زه زه بخښش کوم کومه زیاته شوې دا الحمدلله او شو در افغانستان دا خو وکړی کنه ها دا فکر کوم میاشت دا در نو کړه راځي زه خبرونو دا منګه شاکر رو راځه شاکر څه شپې منګه هغه غر سره ځوا مې ربني دا بنگړي زما موټر کې دیلا دا بنگړي کې زما موټر چاته به ورکما دا ماشومان ته ورګه کنه دا ثواب پدې او شرکه بنگړي ته بنگړي کې بنگړي شو راک راک دا بنگړي دا انت یې لګال ته ډیر دي واړو تراشې کنه الله راشي الله دا ته واخلا او سو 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 نوبت نوبت ها ها دا دا تات اے دا دی یو نه چیر کو چیر کو ډیر باندې کو خیر اے دا کاټن مخلی دا کاټن مخلی ها کاټن مخلی کاټن خو خدا ته واخلا هدف دار ولته ول موږ راغلو دا ډېخه پښتنه ده زه ګلته تاریخي زینو ګورو چې کوم دی کافرستان دی وختو پاتې دي ان شاء الله په بار غره ته خېجو لار غازی موږ سره یو ځای سړی شي اول ته موږ سره لاړ شي را دي ځو ان شاء الله دا ورې ښه ټیکنالوژي ده ګوره ښه شکر سابې وبې ما ګوره چې بل ته یخني دي او واوري خا خا اوس بل چې لګي هغه یخ باندې کیږي اها دا لګي یخ باندې کیږي نه همدا غزه نو باه تاسو ته اخلاص او دا ګوره دی میکروب په پرم ډیر خدای میکروب ځان سره جذبه او بو په کوي ماشاءالله ماشاءالله دا بخښه ده کابل نه ته دې ژوند خدای یقین وکړه دا چې دا بسم الله خا کوم دې خاصه لګي سلام تا خاصه خا ها ولې سوي شو یو په هر حال دا زمنګ د نورستان کې نکونو زیاده دې جو کړې دې پوسټه دا اخواته خپل کورنم خسته خسته جوړ کړی دی مخه ته سره کې به خاطی وی گندګ وی جمعه دم ضعیف وی
لیکن خپل کور کې بنگلې وی لشاته لار او جماعت سونه جوړي زکه چې دنیا برت زکی سبحان الله عمر بن خطاب یو وینا کړی دا وځي د خورز نه لاریګم چې کله مسلمان په خپل په اسلام باندې په حق باندې په انسان شرافت بشرمیږي او بشرمی خلک به بشرمی باندې فخر کوي او مخکې بزي همدا ده نن سبا خلک ډیر فخر سره وځي سیکولر ما الملحد ما زغر پرست ما دائم غیمه د مسلمانانو تاسو ته په غربي ملکونو کې خپل نوم سینې شو ویلې چې سمویلا نوم یې سم کړی کم کړی وتا زګه شرمې د مسلمانانو وګوري دوی د دوی تکلیف او زحمت ته وګوري او بیا خپل ځان نه پښتنه وکا چې تا د الله په لار کې چې قرباني کړی دی او څه شری کړی دی دا بهترین درس دی والله دا ول ماته دی او بیا تاسو ته سوچ ویډیو ګور خره کوته تاسو دا وګوره انسان څنګه نه سلور قاتش انسان به راځيږي کنه زه دلته او نن مسلمان وګوره چې جمعات کې څومره سہولتونه دي نه ورزي نه نه سہولت نه اول جوړې نه چې جوړ شو باندې نه یو کور خیمه تاسو متر تقریبا زما فلار په داسې کور کې ژوند کړی دی او زه خپل هم زما یادی یو د فای کاکا کور تلما ډیر پخا چې په مغ یو ځای کې به هم وا وا خو سکه او خپل امید کې درې په خولا او پاتې بم لیکن یو شی البته ما احساس کو چې ما و نور د خودکشي کومه په دې غرونو کې تاسو د ولید څخه خودکشي کړی دا یا زه خپه یم یا ډیپریشن ما یا زه ګورې کوم یا د لاس پر کوم یا مې وزت خراب دی او د دنیا څه چې یو خدای فقط زلیدلې ما نور دنیا کې نشته دی ولې دا او چې اوس د کوم خاجي بنگلو کې دی اخري موټرو کې دی پیسې لري هغه په دې جنجالو کې دی مې څه چې څه نشته دی ولې دا ان دلیل څه دی دوی خوشاله وي خپه ورته دا ډیره مهمه خبره ده قناعت ډیر مهم شی ده کنه قناعت متاسفانه سره شي خار ته لاړ شي نو بیا قناعت هم بس ختم شي مې نه لاړ شي او دومره زیات حرص پیدا شي چې لحد نه وته لګنه هر یو سره ګوري چې دا سره ویل نو مال مخ کړه دلته ماشاءالله ټول خلک سره برابر دي کنه نو هر څوک بس خوشاله ژوند کوي سمره زبردست ژوند ده نو کړه قناعت موږ تاسو ولرو په هر ځای کې ان شاء الله خوشاله کیږي ځکه لا دویم زما نصيحت دا وی چې کڅوګ هم غواړي چې ځان برابر کړي خپل ځان سره ځان برابر کړي ځکه کله مخ کې چیرته نن چیرته مخه زما پلار چیرته نن چیرته ما ته احمد محمود پرې دوا چې هغه موټر ګرځي په کم درک نه پیدا کړی دی حرام دی حلال دی خپل دی بل چا دی هغه باندې شپې چې تیریږي سرقه مې دیږي پرې دا چې غواړي اول ځان چا سره برابر نه کړي داخل ځان سره کور نه وډول بندي او خیر کې چا سره غواړي ځان برابر کړي نو بیا بهترین کس تخپل چې خپل ځان ځان برابر کړي 15 کاله مخ چیرته یو نه چیرته ډېر مهمه خبره ده ځکه له خزي ګور ګټه دوستانو داو زمنګ د نوسان سفر منګم داو سورستان نه اوزو او ان شاء الله طرف د کونړ او بیا به خپل ولاتون ته زو لیک نو وخت منګ حرکت کړی دی بدون شک چې هر سفر کې مثبت او منفی وي زمنګ په سفر کې کسان منګ ډیر زیاتو منیجمنت ډیر سخت وو چې تقریبا د 15 پېټو کسان او منیجمنت د قمر ټیم ټول راغلی وو نو کچې ته تاسو مرزي پلان کې هر څه مخ کې نه ک ناراضی زما شو دا وی چې کسان ډیر کم راشي ته سوبو کول شي چې کوم دا سردرده اضافه جوړ نشي بل نا وخت مزه مونږ غوندې د مشور بدر نه کمرته زکه شلار خطر ده کله چې موټر خراب شي ولته بهش په پات شي خو زمونږ بعضی مجبورتونه وجه مونږ وخت زو دې سفر دونه ډیر زیات مننه الله خوشاله رحم داسې مونږ نور سفرونه لرو نه فقط افغانستان کې بلکې بیرون افغانستان نه او ریکارډو تاسو به ښکار کو تر سو پر تاسو مونږ سره یوځای د کامري لنزونو په ترو ګرځي او مختلف غونډې د دنیا او د افغانستان وګوري او په بچریان د سفرونو کې مختلف درسونه هم ووري جزاک الله خیره بارك الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته